بسم الله الرحمن الرحیم. د فیسبوک معزز دوستانو سلامونه و احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او د صحت کلمو پر تن وي. مرګلو تیرې درسي ورځې راهیسې تر اوسه پورې موږ د کوټیټ سپیچ او ریپورټ سپیچ په تدریس کې لګیا یو. نو ما مخکې درته ویلې چې کوټیټ سپیچ او ریپورټ سپیچ دا البته سخترینه موضوع د انګلیسي ژبې د ګرامر کیدای شي، خو په هغه صورت کې ستونزمنه نه وي چې تاسو ټول ټینسونه زده کړي وي او د هغو سره بلدیت ولرئ. ځکه ما هغه اول وخت کې ټینګار ډېر په ټینسونو د دې په خاطر و چې په اکټیو او پاسیو کې همداسې کوټیټ او ریپورټ سپیچ یا ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې ډېر ټینسونه په یو بل باندې بدلیږي. نو په دې اساس تاکید مې زیات په همدې خاطر و او ټینسونه ډېر اړین دي د انګلیسي ژبې په زده کړه کې. نو په دې اساس مرګلو چا چې ټینسونه زده کړي وي د اکټیو سینټنس پاسیو سینټنس ته چینج کول او یا همداسې کوټیټ سپیچ ریپورټ سپیچ ته چینج کول یا برعکس هیڅ کومه ستونزمنه خبره نه وي. نو اول یعنې تېره چهارشنبه موږ د کوټیټ سپیچ او ریپورټ سپیچ موضوع باندې مفصلې خبرې وکړې، خو هغې کې ځینې تغیرات تحولات چې راتله، مثلا ما داسې طریقه وښوده چې څنګه کوټیټ سپیچ څنګه ولیکو، ولو که هغه خاص په انګلیسي کې نه، ولو که موږ تاسې په پښتو کې د یو چا نقل قول یا د چا خبره وینا مستقیما انتقالوو. اصول هم دا دی چې اول وایو چې مثلا فلانی وویل، بیا کما واچوو، بیا کوټیشن مارکس یا د ویرګول چې ورته دغه بیا باید شروع شي. د دې په منځ کې د یو چا مستقیما خبره ولیکئ شي چې یعنی هغه بدون د تحولات او تغییرات باید انتقال شي. نو په دې اساس انګلیسي کې هم همداسې و چې موږ به ویلې چې هی سیډ یا احمد سیډ یا محمود سیډ، او بیا به مو کاما اچوله، بیا انورټډ کاماز یا کوټیشن مارکس په نامه چې دا په پنکچویشن کې اساسي رول لري، د دغو منځ کې به مو د هغې خبره لیکله. خو طریقه دا وه چې اول حرف د کوټیټ سپیچ به موږ همیشه غټ لیکلو. نو مثلا هی سیډ، بیا به مو کاما، بیا کوټیشن مارکس به مو شروع کولو. هی is a student، هی ایچ به مو غټ لیکلو، هی is a student، بیا به مو فول سټاپ، چون مثبته جمله ده په سټیټمنټ کې هغه که مثبت وي منفي فول سټاپ یا پیریډ په امریکن انګلیش کې کارول کیږي، په برټش انګلیش کې پیریډ ته فول سټاپ ویل کیږي یا ټکی چې موږ تاسې ورته وایو. نو په دې اساس مرګلو موږ دغه طرز او طریقه د کوټیټ سپیچ باندې پوه شو. بیا وروسته له هغې نه موږ کله چې په دې پوه شو چې څنګه کوټیټ سپیچ ولیکو، بیا ریپورټ سپیچ ته چینج کولو مرحله کې موږ فقط په سټیټمنټ باندې کار وکړو. ما درته وویلې چې یعنی څنګه مثبت او منفي جمله د کوټیټ سپیچ نه ریپورټ سپیچ ته چینج کو. نو په هغې باندې ما خبرې وکړې. خو مهمه خبره دا وه چې په کله چې یو کوټیټ سپیچ یا ډایرکټ سپیچ انډایرکټ یا ریپورټ سپیچ ته چینج کوئ، په هغې کې ټول حتی ضمایر تغییر کوي، ټینسونه تغییر کوي، ایډورز اف ټایم تغییر کوي. نو په دې اساس باندې مرګلو ما درته وویلې چې ټینسونه کوم ټینسونه، ټینس به یو مرحله پورته ځي. ځکه کله چې یو څوک خبره کوي، هغه کله چې هغه خبره بل چاته انتقالیږي، نو په هغې خبرې باندې وخت تیر شوی وي. کله چې وخت تیر شي، هغه د جاري او د حال نه ماضي ته ځي. نو چې ماضي ته لاړ شي، طبعا باید ټینس تغییر وکړي. ما درته ویلې چې سمپل پریزنټ ټینس به سمپل پاست ته بدلیږي، سمپل پاست ټینس به پاست پرفیکټ ته بدلیږي. پاست پرفیکټ نه پورته بل ټینس نشته، نو پاست پرفیکټ به په خپل ټینس کې پاست پرفیکټ ته بدلیږي. همداسې ما درته چې پریزنټ کنټینیوس ټینس به پاست کنټینیوس ته، پاست کنټینیوس به past perfect continuous ته بدلیږي. همداسې مې درته وویل چې present perfect simple tense به past perfect simple ته او present perfect continuous tense به past perfect continuous tense ته بدلیږي. او future کې چې کوم ټینسونه دي، ما درته وویل چې future کې will کارول کېږي، نو will به would ته بدلیږي، can به could ته بدلیږي، shall به should ته بدلیږي، may might have to has to دا دواړه یوه معنا لري، خو has to د سینګولر دپاره، have to د پلورل دپاره. نو ځکه چې کله موږ انډایرکټ یا ریپورټ سپیچ کې have to has to چینج کوو، نو هغه به had to ته بدلیږي. همداسې must هم د have to او has to په معنا راځي، نو must به هم had to ته بدلیږي. همداسې دې تر څنګ ما د ought to ته بدلیږي. نو مرګلو دغه شي باندې موږ مفصلې خبرې وکړې. نن یو بل چې څنګه پروناونس یا د ضمایر څنګه چینج کو. کله چې کوټیټ سپیچ کې ځینې ضمیرونه راغلي وي او غواړو چې همغه سینټنس ریپورټ سپیچ ته چینج کو، یعنې ضمایر څنګه چینج کو. نن به تاسو انشاءالله د ضمایرو یا د پروناونس طریقې ښیمه چې څنګه ضمایر چینج کو، یا خاص پروناونس نه، البته ایجکټیوز هم، ځکه چې د 28 دنې ما تاسو ته ښودلي وو چې 7 دنې سبجیکټ پروناون دي، لکه سبجیکټ پروناونس او آبجیکټ پروناونس،
possessive pronouns او possessive adjectives. نو دا ټول اووه دي، نو څلور په اووه کې 28. دغه 28 دانې به م انشاءالله زه درته لیکم چې څنګه بدلیږي، یعنې کله چې quoted speech کې ځینې pronouns یا adjectives راغلي وي څنګه reported speech ته چینج کړو، هغه په څه شي مثلا I په څه شي بدلیږي، he څنګه بدل شي، they څنګه بدل کړو. ډېر عادي دی انشاءالله مرګلو، په دې کې کومه سخته خبره نشته. دا چې د افغان خور او ګل اصغر حاجي او مرګلو ډېر پورته ما ونه لیده، دوی سلام ته ما فکر و سلامونه راغلي وو، ټولو سلامونو ته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. مننه مرګلو. نو بس دې په خاطر چې موږ سره د درس وخت وي، زه به بیا انشاءالله کمره تختې ته اړومه، په دې باندې به انشاءالله مفصلې خبرې کوو. مرګلو ډایرکټ انډایرکټ سپیچ بیا هم درته وایم چې داسې مفهوم کې یعنی ډیر فرق نه کوي، خو په ډایرکټ سپیچ کې مستقیما د یو چا خبره همغه الفاظ او کلماتو سره چې هغې خولې نه راوتلي دي ته یو بل چا ته انتقالوي بغیر د کوم تغییر او تبدیل نه. ولې په انډایرکټ یا ریپورټډ سپیچ کې ته د هغه د خبرو مفهوم او مطلب رسوي، ممکن عین کلمات او الفاظ چې همغه کارولي دي همغه ونه کاروي، ولې د هغو د الفاظو او هغې د کومو خبرو تاسو یو مثلا مطلب او مفهوم یو بل چاته انتقالوي، دغه انډایرکټ یا ریپورټ سپیچ ویل کیږي. ځینې وخت کې هم دا وجه دی چې ویل کیږي یو چا خبره میډیا انتقال کی، یو څوک خبره وکي میډیا د هغه خبرو ته انعکاس ورکي، نو بیا دغه سړی ادعا کوي چې د ما خبرې تعدیل شوي، ما خبرې کې تحریف شوي دي، یا تغییر او تحول او تبدیل پکې راغلی دی، یا ګوتې پکې وهل شوي، یعنی ما مفهوم او منظور دا نه و، دوی غلط برداشت کړی دی. نو غلط برداشت په دې معنی چې دوی انډایرکټلی یا ریپورټډلی د کوم وینا چې راخیستي په همغه کلمات نه دي راخیستي، مفهوم یې راخیستی دی، مفهوم طبعا برداشت د خلکو فرق کوي. نو همدا وي چې متکلم یا مقابل لوري ادعا کوي چې ما خبرو کې تحریف راغلی یا تحریف شوي دي. نو اوس مرګلو په هر صورت زه کمره اړوم تختې ته، او صدام ګرانه په خیر راغلی، مننه. نو زه تختې ته کمره اړوم. ښه مننه علامه خوشحال لره، علامه عزتمن لره، رحمت ځلان صاحب نړۍ مننه، تاسو نه هم ګرانه. بس زه به تختې ته کمره واړوم، خدای دې وکړي چې هغلته دغه تخته منظمه ولیدی شي. مرګلو بیا هم که څه ستونزه وه د تختې په تنظیم کې تاسې کولی شئ چې ما ته ووایئ، طبعا ستونزه به وي ځکه چې زه هر وخت کمره تختې ته کوم، تاسو ځینې نیوکې وي په دې چې تختې ته سمه نه ده یا نه معلومیږي یا خامخا دا ستونزې به وي. خو خیر زه انشاءالله کوشش کوم چې تخته پوره ولیدی شي او سمه ولیدی شي. ښه نه پوهېږم، فکر کوم چې اوس به سمه وي. بیا مرګلو که څه ستونزه وه تاسې کوی شئ، حتی زه که تاسو ډېره غواړئ زه به د پرده لګالې کومه چې رڼایي راشي، که دې ښه تصویر پرې وکړو نو بیا به نه پوهېږم چې اوس به څنګه وي. ښه فکر کوم چې اوس به سمه وي مرګلو. او مرګلو که بیا هم څه ستونزه به تاسې کوی شئ تختې کې. نن تاریخ مرګلو نن جولای نه دی بلکې اګست ته داخل شوي یو. مننه ټولو سلامونو ته وعلیکم السلام. د اګست یعنې اتمې میاشتې دوهم تاریخ دی. today is August، لکه اتمې میاشت اګست وایي 2 2019. مرګلو موږ تر اوسه پورې په ډایرکټ او انډایرکټ سپیچ یا کوټډ او ریپورټ سپیچ کې لګیا یو، هغې نه وتلي نه یو، خو یو بلې مرحلې د کوټډ او ریپورټ سپیچ ته داخلیږو. مرګلو تختې په باره کې یو اطمینان راکړه چې تخته صحیح دی، تاسو ته صحیح معلومیږي که نه د لیکنه. زه به بیا هم ولیکم ډایرکټ انډایرکټ سپیچ چې دغه موضوع چې مرګلې پوه وي چې ډایرکټ and indirect speech دوی پوه وي چې یاره موضوع څه دی، در حالی کې چې ما په هغه موضوع کې م لیکلی دی سپیچ. ښه مرګلو موږ په ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې په هغه باندې هغه کړي دي خبرې کړي دي چې څنګه سټیټمنټ یا مثبته جمله یا منفي جمله چینج کړو د ډایرکټ نه انډایرکټ یا کوټډ نه ریپورټډ ته. خو اوس زه په یو ډېره مننه چې تخته صحیح دی. نو اوس یو بل اړخ باندې خبرې کوم. موږ ویلې چې ټینسونه چینج کیږي، سمپل پریزنټ، سمپل پاس، سمپل پاس، پاس پرفیکټ، پریزنټ پرفیکټ، پاس پرفیکټ، پریزنټ کنټینیوس، پاس کنټینیوس، پاس کنټینیوس، پاس پرفیکټ کنټینیوس، او پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس، پاس پرفیکټ کنټینیوس ته. او ویل وډ کین کوډ شل شود می مایټ او هاف ټو هاز ټو مست د ټوله هر ټو ته چینج کیږي، اټو په خپل ځای، او پاس پرفیکټ په خپل ځای. خو نو دغه اوس راځم دې ته چې څنګه پروناونس چینج کو. مرګلو یو مثال لیکم
ډایرکټ سپیچ کې لکه ما درته وویل چې مثلا he said هغه وویل یا she said یا شاکر said هر رقم کما به اچوئ بیا به تاسې کوټیشن مارک استفاده کوئ. he said I مثلا go to school, I went to school, I will go to school, I will learn English, I will study, I will learn English. مثال دغسې جمله دا فول سټاپ دا د کوټیشن مارکس مو بند کړو یا انورټډ کاماز یا کوټیشن مارکس. دا مرګرو ډایرکټ سپیچ دی. نو تاسو دا عادي چینج کوای شئ. عادي چینج کوله څنګه عادي چینج کوای شئ؟ تاسو ته ما ویلی وو چې دا جمله وګورئ دا مثبته دی که مثبته وي یا سوالیه وي تاسو کوټیشن مارک چې ختموئ په that به یې ختموئ. that صحیح دی. مثلا he said تاسو کوای شئ چې همدغه ولیکئ چې he said نو ځکه دې په خاطر چې دا ډایرکټ یا کوټیډ سپیچ دی ځکه کوټیشن مارک استفاده کیږي. په ریپورټډ سپیچ کې کوټیشن مارک نه استفاده کیږي. نو چې نه استفاده کیږي دا به په چی شي له منځه وړي؟ په مثبته او یا سوالیه په مثبته منفي کې یا سټیټمنټ کې په that باندې ختمیږي. he said that دې باندې هم تاسې پوهیږئ چې ویل ورډ ته بدلیږي خاص. خو خاص خبره په دې کې دی چې د سبجیکټ پروناون آی څنګه چینج کو نو دغه به بدلیږي he ته. ٹھیک ده؟ he would learn English. صحیح شو؟ ما منظور مرګرو دا و چې اوس زه فقط تاسو ته وښیم چې مثلا دغه آی he ته چینج شو. آی چینج شو he ته. دا ولې چینج شو؟ فلسفه د دې څه شی وه. زه به اوس په همدې باندې درته کار کوم چې د پروناونس کله چې د کوټډ سپیچ نه یو سنټنس ریپورټډ سپیچ ته چینج کوو پروناونس یا ضمایر د څه شي مطابق بدلیږي. زه به انشاءالله اوس دا تشویش مه کوئ. تاسو خو دې باندې پوه وئ چې ویل ورډ ته بدلیږي که دا I can speak English, he could speak English. که shall وي I shall speak English بیا به دا ورډ ته should ته بدلیږي he should speak English. که دا وي I have to learn English نو دا به سي he had to learn English. که دا وي چې I must learn English he had to learn English. دا ټولو نه تاسې پوهیئ. خاص سوال دلته دی چې د I he ته ولې چینج شو. د I he ته ولې چینج شو. دا مثلا we ولې نه شو she ولې نه شو it ولې نه شو you ولې نه شو یا بل. اوس به درته دغه کوم چې ضمایر څنګه بدلیږي. اوس به د پروناونس یا د ضمایرو په چینج کولو باندې خبره کو. ډېر عادي دی مرګرو هیڅ مشکل نشته. خو مخکې د دې نه چې زه د ضمایرو چینج کولو طریقې ته لاړ شم ځینې اصطلاحات درته ښیم. مرګرو پروناونس یا ضمایر به زه درته یو رقم ته رشته بندي کوم. د ضمایر چې موږ کاروو د پروناونس پرو ما مخکې درته ویلي وو چې پرو د لاتیني کلمه د پرو معنی پر ځای ناون اسم یعنی ضمیر د اسم په ځای پرو معنی ایواز یا پر ځای د اسم هر شی چې د اسم په ځای استفاده شي دا ضمیر دی دې ته پروناونس ویل کیږي. صحیح دی. دا پروناون مرګلو مثلا یو ته انګلیسي کې وایي چې فرست پرسن او یا د ضمایر چې وي یا به فرست پرسن وي یا به سیکنډ پرسن وي. چې سیکنډ پرسن یا به مثلا د تھرد پرسن وي. تھرد پرسن او موږ تاسو څه ورته وایو فرست پرسن دغته موږ متکلم وایو. عربي کې متکلم یعنی چې خبرې کوي. سیکنډ پرسن دې ته مخاطب وایي چې چاته خبرې کیږي. او تھرد پرسن دې ته غایب وایي. غایب دا معنی چې وجود نه لري. خو غایب ښه کلمه نه دی. غایب ښه کلمه نه دی چې دې لپاره تھرد پرسن لپاره استفاده کیږي. تھرد پرسن انګلیسي کې ښه ورته وایي. تھرد پرسن یعنی شخص ثالث یعنی دریم کس. ځینې وخت دریم کس غایب نه وي ولی موجود وي خو دریم کس وي. زه متکلم یم یو چاته چې خبرې کوم هغه مخاطب دی او د چا په باره چې خبرې ورته کوم هغه غایب دی موجود دی غایب هم نه دی خو هغې ته شخص ثالث وایي یا تھرد پرسن انګلیسي کې ډېره ښکلې کلمه ورته کارول کیږي. خو مرګلو منظور مې څه شی و؟ منظور مې دا دی چې د فرست پرسن هم په دوه رقمه دی. صحیح دی. مثلا فرست پرسن سینګیولر دی او فرست پرسن پلورل دی. ښه څه معنی؟
اول متکلم که چا انګلیسي ګرامر کې درته ویل چې فرست پرسن یعنی مطلب متکلم دی. متکلم په دوه ډوله دی، فرست پرسن سینګولر، فرست پرسن پلورل. فرست پرسن سینګولر دا معنی چې آی، څه معنی دا معنی چې متکلم یعنی څوک چې خبرې کوي هغې ته متکلم یا فرست پرسن وایي. فرست پرسن سینګولر ته آی وایي. فرست پرسن سینګولر آی، ځکه چې آی متکلم دی خو مفرد. I am a student. I am a teacher. No, I went to school. I did not watch TV. نو مثلا I مرګلو سینګولر دی او پلورل خیت شی دی، پلورل وی دی، وی. نو مرګلو I وی دا دواړه فرست پرسن یا متکلم دی. فرست پرسن یا متکلم کې آی وی دواړه راځي، خو دا آی چې دی فرست پرسن دی خو فرست پرسن سینګولر دی، او وی مونږ خو جمع دی، نو فرست پرسن پلورل شو. فرست پرسن پلورل شو. په دې نه د خدای وکړي مرګلو چې تاسې پوه شوي وئ سیکنډ پرسن ته راځم. مرګلو سیکنډ پرسن هم یا مخاطب دا هم په دوه ډوله دی، دا هم سینګولر پلورل لري. چې څه سینګولر او پلورل دا هم لري. سیکنډ پرسن هم سینګولر او پلورل وي، خو په سینګولر پلورل کې دواړه ضمیر یو شی دی، هغه چې دی یو دی. یو سینګولر هم کیدای شي او یو پلورل هم کیدای شي. نو تاسو به څنګه پوهیږئ؟ تاسې به د جملې نه پوهیږئ. مثلا سیکنډ پرسن یعنی یو یعنی ته، چاته چې خطاب کیږي، چاته چې خبرې کیږي. خو که زه داسې وایم چې you are a student، دا سیکنډ پرسن دی یو خو سینګولر دی. ولې مې چې a student ته یو شاګرد دی، زه منظور مفرد دی نه جمع. You are my friend. You are my brother. You are very intelligent student. نو په دې اساس باندې یو سیکنډ پرسن دی ولې سینګولر دی. خو کله یو پلورل هم کیدای شي چې د ته نه، دا ته you are a student، ته شاګرد دی. You are students، تاسې شاګردان یئ، تاسې. نو یو بیا په انګلیسي کې یو، خو په پښتو کې بیا تاسې جمع دی. په داسې نه چې ته شاګردان یئ، نه تاسې شاګردان یئ. نو you are students. You are my brothers، تاسې ما ورونه یئ، تاسې شاګردان. You are very smart students. You are very intelligent girls، تاسې ډېرې هوښیارې جنکیانې یئ. نو تاسې دغه هم دا سینګولر کیدای شي هم پلورل کیدای شي. نو او بل مرګلو تھرد پرسن یا شخص ثالث یا غایب دی لپاره چې عربي کې غایب ورته وایي، نو د دې لپاره مرګلو دام سینګولر پلورل لري. چې څه دام سینګولر پلورل لري، چې سینګولر او پلورل دام دغسې لري. صحیح شو؟ ټول سینګولر پلورل لري. یعنی شخص ثالث لپاره سینګولر یعنی مفرد چې وي، مثلا لکه وبخیر زه به دا ای لږ را دې طرف ته کمه. ښه مفرد چې وي مرګلو که هغه ووایم نو he she it، چې شی he وبخیر چې دا he she it دغه درې دنې مرګلو چې دي یا که دغه هم غټ کمه ښه شي. ښه دا درې چې دي he she it مرګلو دا سینګولر دی، تھرد پرسن دی خو سینګولر. he is a student، she is a student، it is a pen، it is my car. نو مرګلو او پلورل شی دی، پلورل خاص دی، چې شی دوی دی. نو دام تھرد پرسن دی خو پلورل دی. مطلب دا مرګلو فکر کوم چې زه د دې ته لږه هغه سمه کړم چې د دې بیخي ورک شو. نو مطلب دا چې مرګلو فرست پرسن سینګولر I، فرست پرسن پلورل we، سیکنډ پرسن سینګولر you او سیکنډ پرسن پلورل هم you دی، خو جملې کې فرق کوي. you are a student، دلته you چې دی سیکنډ پرسن سینګولر دی. you are students، دلته you سیکنډ پرسن پلورل دی. third person singular plural لري. third person singular he she it، he is a doctor، he is a teacher، it is a book. او third person plural کې بیا they are students، they are my brothers، they are my teachers.
نو په دې اساس باندې مرګلو دې په خاطر چې په دا موضوع باندې پوه شوي وئ دا مې د تاسې لپاره مختصره ولیکله چې یعنې اوس زه ضمایرو ته داخلیږم نو کله چې ضمایرو ته داخلیږم ځینې اصطلاحات به زه کاروم چې دا فرست پرسن دی دا سیکنډ پرسن دی دا تھرډ پرسن دی دا سیکنډ پرسن سینګولر دا سیکنډ پرسن پلورل دی یا فرست پرسن سینګولر او پلورل به وایم یا تھرډ پرسن سینګولر پلورل به وایم نو کله چې تاسو ته یو انځور نه وي یو ذهنیت یو مفکوره نه وي له مخکې نه نو تاسې به ما په خبرو څه پوه چې سیکنډ پرسن سینګولر نه ما هدف څه شی دی یا تھرډ پرسن پلورل نه ما هدف څه شی دی یا فرست پرسن سینګولر نه ما هدف څه شی دی نو په دې اساس چې د موضوع لا روښانه شوي او واضحه شوي وي تاسو ته مې یو تصویر جوړ کړو ښه اوس راځم اصلا خبرې ته دا مرګلو مقدمه وه دا څه وه مقدمه وه عربي کې ضمایر هم ډېر اساسي رول لري ضمایر هغه متصل او منفصل او مرفوع او منصوب او مجرور هغه ډېر مختلف اقسام لري متصل مفصل ځکه چې عربي کې تثنیه شته مثلا هو هما هم هي هما هن انت انتم انتم انت انتم انتن انا نحن نو مثلا هغې کې هم ډېر دغسې تفاوت شته په دې مورد کې هغه کې ضمایرو کې ضمایر په ټولو ژبو کې البته اساسي رول لري خو په هر صورت مرګلو اوس راځم اصلا موضوع ته چې ضمایر څنګه چینج کړو ضمایر څنګه چینج کړو مرګلو اوس زه وایم ضمایرو چینج کولو کې ښه مثال have to change pronouns صحیح دی ضمایر څنګه چینج کړو ښه when یا while changing a quoted speech to reported speech we should change pronouns how to change pronouns you should know right now اوس به زه درته ووایم صحیح شو چې څنګه چینج کوو اول به دومره ووایم چې the first person مطلب first person مې مرګلو چی شی دی هدف first person یعنی متکلم چی شی دی انګلیسي ګرامر کې تاسې باید پوه شئ چې I او we هدف دی ځکه first person I we دی I first person singular او we first person plural the first person of direct speech صحیح شو the first person of direct speech should change باید بدل شي according مطابق د چی شي مطابق according to the subject of reporting verb دومره اسانه خبره ده مرګلو خو reporting verb مرګلو که چیرته موږ اتمن اول اوس رجو چې آی وی څنګه بدل کو یعنی ما درته ویل چې څو ضمایر لرو و آی وی د فرست پرسن دی یو سیکنډ پرسن دی he she it they دا څلور چې تھرډ پرسن کې راځي صحیح شو نو چې کله آی وی یو دی he she it they نو زه چې ضمایرو چینج کوونه درته ښیم طریقه ښیم نو طبعا فرست پرسن طریقه به ښیم بیا به سیکنډ پرسن طریقه ښیم او بیا به تھرډ پرسن طریقه ښیم اوس مې درته وایي چې فرست پرسن یې آی وی نه به یې شروع کړو آی وی چې کله په کوټیډ سپیچ کې آی وی راغلی وي او دغه موږ غواړو چې ریپورټډ سپیچ ته چینج کړو یا انډایرکټ سپیچ ته چینج کړو څنګه یې چینج کړو مرګلو آی وی چې راغلی وي تاسې به د آی وی the reporting verb the subject مطابق change کوي so the first person singular or plural should be of direct speech یا کوټیډ سپیچ مثلا چې موږ ورته وایو should be changed according to the subject of reporting verb ښه سپیچ مرګلو که دلته لږ تاسو هغه ویلی دي د پاسیو وایس مو ویلی دی چې پاسیو مو ویلی دی راشه د پاسیو کومه چې ښه مطلب ورکړي should be changed که دا شي دا به ډېر خوند وکړي the first person I we of quoted speech یا direct speech should be changed according to the subject of reporting verb مثلا مرګلو I we چې تاسې کله بدلوئ first person تاسې به د reporting verb subject ته ګورئ subject چې هر شی وي تاسې به د همغه شي ته بدلوئ خو ګورئ به که سینګولر وي سینګولر ته به یې بدلوئ که پلورل وي پلورل ته به یې بدلوئ زه اوس یو مثال درته لیکم اوس دا زه ورانوم مرګلو دا پاکوم
تاسو زه مثال لیکم تاسو به بیا ښه پوه شئ صحیح دی وبښئ چې د تاسې ښه مثال زه یو هغه لیکم تاسو ته به اوس سوال پیدا شي مرګلو خیر دی he said I learn English صحیح شو اوس ګوره دا ډایرکټ سپیچ دی که نه دی دا ډایرکټ ما درته وایي چې ډایرکټ سپیچ به همیشه په انورټډ کمز یا کوټیشن مارکس کې بند وي نو دې کې هیڅ شک نشته چې دا ډایرکټ سپیچ دی صحیح دی دا ډایرکټ سپیچ دی بله خبره ما تاسو ته ویلي چې مرګلي دغه ریپورټینګ ورب وایي دا څه دی دغه ریپورټینګ ورب وایي ما تاسو مخکې لیکلی و چې دا ریپورټینګ ورب دی he said دا ریپورټینګ ورب دی ښه دا سبجیکټ دی چې دی دا سبجیکټ دی د ریپورټینګ ورب ما درته وویل چې اوس د ډایرکټ سپیچ کې که فرست پرسن راغلی وي که چیرته دغه آی راشي یا وی راشي صحیح دی ځکه فرست پرسن به څنګه چینج کوو چې انډایرکټ سپیچ ته چینج کوو فرست پرسن به د ریپورټینګ ورب د سبجیکټ مطابق چینج کوئ دا ریپورټینګ ورب دی او دا سبجیکټ دی نو تاسې به فرست پرسن دغه مطابق چینج کوئ آی تاسې به آی یا فرست یا وی یا فرست پرسن به همیشه تاسې د ریپورټینګ ورب د سبجیکټ مطابق چینج کوئ څه معنا دا چې دا خو ډېر اسانه شوه څه اسانه شوه داسې اسانه چې he said او دا سټیټمنټ د کوټیشن مارک په داټ ختموم he said that صحیح شو I first person د سینګولر دی یا پلورل وي هیڅ فرق نه کوي فرست پرسن به موږ د ریپورټینګ ورب د سبجیکټ مطابق چینج کوو د ریپورټینګ ورب یعنی said سبجیکټ څه شی دی he دی بس دا he ته چینج کوم دومره اسان he said that he مرګلو په خبره پوه شوې خبره انشاءالله واضحه دی په دې خبره بیا هم درته وایم دا که دلته فرست پرسن وي که آی وي که ای وي تاسې به دغه ته چینج کوئ دغه خو که آی وي هی ته که دا وی جمع نو مثلا we learn English نو تاسې بیا دې ته چینج کوئ ځکه وی دا چې دم یعنی غیب ته چینج کیږي یعنی فرست پرسن لکه دلته غیب ته لکه دا چینج شو نو بیا د وی دپاره به دې تاسې کاروئ he said that he دا کوم ټینس دی he learned I learned English دا سمپل پریزنټ از د سمپل پریزنټ شته بدلیږي سمپل پاست ته نو صحیح دی سمپل پاست هم زده دی دویم فرم کارول کیږي learn ډېر اسانه ډېر عادي he said that he learned English څومره اسانه دی بدرالدین صاحب زبردست ښکلې جمله ماشاءالله ښه تاسو ډېره ښکلې جمله ماشاءالله لیکلې دی مرګلو ساده و که سخته و ده یعنی څنګه چینج شو دین خو پوهیږئ څنګه چینج شو مثلا یو بله جمله لیکم چې تاسې په دې باندې پوه شئ ښه دا پکومه مثلا دا هم پکومه ښه مثلا دلته لیکم he said he نه لیکم مثال دی لیکم هیڅ خبر یو بل شی لیکم صحیح دی they said we are students دا به لږ لرې کړم they are students they said we are students دا څنګه بدل کړو دلته وی راغلی دی we are students simple present is the situation we are students څنګه به بدل کو ډیر اسانه دی څنګه وی خو فرست پرسن دی پلورل دی کنه فرست پرسن به موږ همیشه د ریپورټینګ ورب سبجیکټ ته ګورو دغه مطابق به چینج کوو خای څنګه به بدلو he said statement the statement quotation mark به په چی شي باندې وړو په that he said that we need شی وکم وی به دغه بدل کو that they are they دا به چې سمپل پاست سمپل پریزنټ به سمپل پاست ته چینج شي نو ورب شي څه به شي یا به واز کیږي یا ور خو دا دې پلورل دی دې سره واز نه راځي ور راځي he said that they were students وبخی هینا ډېر وبخی ځکه دا خو دې دی که نه تاسو خو مرګلو تاسې فتح نه راکوئ ګوره
they said that they were students. خدای دې وکړي په دې خبره پوه شوي وئ مرګلو. they said that they were students. زبردست. دا خو همدرد صاحب تا بالکل صحیح لیکلي وه. ما وی چې څوک څنګه فتحې نه راکوي، ما خو هی ولیکله. او زبردست. صافي صاحب زبردست. او تاسو بالکل تاسو ښې جملې لیکلې مرګلو. یعنی مطلب منظور مې دا و چې تاسو خو پوه شوئ چې فرست پرسن سینګولر یا پلورل څنګه بدل کو، دغه پروناون ضمیر څنګه بدل کو، په دې خو پوه شوئ انشاءالله. بس چې په دې پوه شوي وئ ځمه سیکنډ پرسن ته ځمه. صحیح دی؟ سیکنډ پرسن ته. ښه مرګلو په دا پوه شوئ هېڅ خبره نشته. سیکنډ پرسن ښایي څنګه بدل کو، دا خو فرست پرسن و. سیکنډ مرګلو یو شي ته مو فکر وي، یو شي ته مو فکر وي، هغه دا چې هغه دا مثلا زه وایم چې he said دا ریپورټینګ ورب دی، دې ته ریپورټینګ ورب وایي. دا د ریپورټینګ ورب سبجیکټ دی. he دا ریپورټینګ ورب شو چې سر کې راغو، دا سبجیکټ دی. که دې شاته چې شی راځي دغه ته آبجیکټ وایي. he said to me که زه می ولیکمه دا آبجیکټ دی. اول دغه زه درته تشریح کومه مرګرو، فکر مو وي د خبرو کې سره غلط نشو، دې په خاطر درته وایم. دا همیشه ما درته وایي چې دغه ته ریپورټینګ ورب وایي. صحیح دی؟ ریپورټینګ ورب. او د ریپورټینګ ورب په سر کې چې شی راځي دا سبجیکټ وي، او د دې وروسته چې شی دا ګوره دا آبجیکټ دی. آبجیکټ نو څه معنی؟ دا معنی چې سیډ ریپورټینګ ورب دی، او he subject of reporting verb دی، او me the object of reporting verb دی. خدای دې وکړي په دې خبره پوه وئ. said is a reporting verb, he is subject of reporting verb said, and me is the object of the reporting verb said. خدای دې وکړي په دې خبره پوه شوي وئ مرګلو. ډېر اسان دی. ښه منظور مې د دې نه څه و؟ منظور مې دا و چې زه اوس داسې یو خبره درته لیکمه، خو مرګلو که چېرته آبجیکټ لیکل شوی نه وي تاسې باید پوه شئ چې آبجیکټ څه شی دی؟ می دی. کله چې وایي چې he said دا معنی چې he said to me. he said I am a doctor. دا معنی چې he said to me that مثلا I am a doctor. دا خبره یې وکړه. نو اوس څنګه ښایي چینج کو مرګلو خبرې ته؟ اوس مې منظور څه شی و؟ منظور دا و چې the second person یعنی مخاطب څه دی مرګلو؟ I دی. سینګولر پلورل دواړه I دی. the second person of direct speech should be changed. مرګلو passive be plus past participle. the second person of direct speech should be changed to we should be changed to the object. according should be changed مطابق according to the object. هلته مو ویل چې مرګلو subject of reporting verb، دلته وایي according to the object of reporting verb. مرګلو په دا خبره خدای دې وکړي چې تاسو پوه شوي یئ ما په خبره. ښه دې کې مې ویلې چې ښه second person څنګه چینج کو. the second person you یعنی چې you دی. the second person which is you should be changed according to the object of reporting verb. مثلا he said to me. me چې دی object دی. reporting verb object he said to me. he subject the reporting verb دی او me object the reporting verb دی. نو کله چې تاسو you change کوئ نو یو به تاسې د ریپورټینګ ورب د آبجیکټ مطابق چینج کوئ. زه اوس درته مرګلو درته اوس وایم. خیر دی رحمت ګرانه که پوه شوی نه یې اوس پوهېږي انشاءالله. مشکل نشته، تشویش مه کوم. ما خو مخکې درته ولیکل، هېڅ خبره نشته. څنګه؟ ښه ما درته وویل چې he said چاته خو to me دا مرګلو ریپورټینګ ورب دی. دا ریپورټینګ ورب سبجیکټ دی. سبجیکټ خو چې کله فرست پرسن وي دا به استعمالوئ، خو کله دا د ریپورټینګ ورب آبجیکټ دی.
صحیح شو دا reporting verb شو او دا reporting verb subject شو دا reporting verb object شو صحیح شو he said to me کانا reporting مثلا you are a student مثلا you are a player لوبغاړی مرګلو وګورئ دلته مخکې آی وی راتله آی وی باندې موږ پوهېدو چې آی وی باید د ریپورټینګ ورب سبجیکټ مطابق چینج کو خو دلته اوس سیکنډ پرسن راغلی سیکنډ پرسن څنګه چینج کو ما درته چې سیکنډ پرسن به تاسې د ریپورټینګ ورب د آبجیکټ مطابق چینج کوئ څه شي آبجیکټ نو یو به څه شي ته به دا شي می خو ګوره می آبجیکټ دی او دا سبجیکټ شکل راغلی د می سبجیکټ شکل څه شی دی آی نو تاسې به د می سبجیکټ ووایئ داسې به وایو he said to me مثبته جمله ده په داټ ختمه وو داټ اوس دا څنګه به په سیکنډ پرسن د دښته نو د دې څه شی دی آی سمپل پریزنټ سمپل پاست واز ور راځي سچویشن کې خو آی سره واز راځي آی واز ا پلیئر مرګلو ډیر آسان دی څنګه مرګلو دماغ ښه مرګلو په دا خبره پوه شوئ انشاءالله تاسو مرګلو ښه اوس when I posted a comment I was laughing ښه he was you can't speak I give you guarantee ښه مرګلو وبخئ تاسې رحمت الله تاسې خپل منځ نه پوه نه شوم نو تاسو چې کشمیر زازي صاحب هم لیکلي چې غلط شوې دغسې څه خبره مرګلو نه پوهېږم تاسو هغې چا سره دی جر و بحث زه پوه نه شوم ښه he said to me that I was a player همدرد صاحب زبردست چینج کړی دی بالکل خو زه به ما خواهش به دا وي چې د آی همیشه هر چېرته غټ لیکه ولو که د جملې په منځ کې وي ځکه آی حرف نه دی بلکې آی یو ضمیر دی ښه he said to me you are rich he said to me that I was rich excellent I was a ما لیکه ورسره بیا I was rich احمد خان ګرانه زبردست دی چینج کړه he said to me you are a student he said to me that I were a student I was a student excellent بیا به ور آرته he said to me that I was a player excellent تاسو زبردست جملې چینج کړي دي مننه مرګلو خو یو شي ته مو فکر وي ګوره یو ما می ته چینج نه کو می ځکه دلته خو زه دغه می باید آی ته ځکه چینج کړم چې سبجیکټ په شکل دا سبجیکټ دی که چېرته آبجیکټ وای نو ما به آبجیکټ ته چینج کولی ښه مرګلو دام ډېره اسانه خبره وه دام وشوه هیڅ دې کې ستونزه نه وه اوس دغه سخت یو ته ځمه چې د تھرډ پرسن څنګه چینج کړي چې دا سخت دا هغه لږ اوس پیچیده اصلي موضوع ته راغلو چې اوس به د تھرډ پرسن څنګه چینج کېږي یعنی they او he she it دغه څلور دنې چې دا ډېر پاتې دي دا به څنګه چینج کېږي دا به ښه سخته نه دی هېڅ خبره نشته ښه زه به ولیکم چې third مثلا third person یعنی هغه که څه شی وي که هغه که دی وي که پلورل وي که نه او که سینګولر وي یعنی he she it که دا که هر یو وي third person لکه ښه third person is not changeable څومره آسان مرګلو څه معنا تاسو دریم third person چې وي دا ډېر که ولو که they وي که he وي که she وي که it وي دا نه چینج کېږي په خپل حال یې پرېږدئ فقط I وي که I وي چینج کېږي او یو چینج کېږي دا درې چینج کېږي یعنی فرست پرسن چینج کېږي او سیکنډ پرسن چینج کېږي د څلور بقي چې اکثریت دي پروناونس دا نه چینج کېږي که دی وي دی پرېږده که هی وي هی پرېږده که شي وي شي پرېږده که ایټ وي آسان څومره اسانه ده هېڅ خبره نشته څنګه دا خو بیخي اسانه شو موږ دغته تشویش و چې ښه د ډېر خو لا پاتې دي ته ودرېږه چې د اوسه پورې خو لا درې خله شوي دي د څلور به نوره څنګه کېږي هغه څلور نوره خپل حالات نه مثلا څه معنا he said هغې وویل صحیح دی he is a teacher he said he is a teacher څنګه به بدلو ډېر اسانه دی he said
نو دا سټیټمنټ د سټیټمنټ په داټ باندې کوټیشن مارک کړو دا شای دا به په دا ختم شي هی سیډ داټ نو هی دی کنه تھرد پرسن دی هی نه چینج کیږي هی خپل ولیکا هی سیډ داټ هی خاص ټینس چینج کا is the simple present is the simple past he was a teacher څومره آسان مرګلو تاسو به تشویش دا و چې هغه ډیر خو پاتې دي he said that he was a teacher ښه او همدرد صاحب تا ښه پوښتنه کړې دی چې تا ویلې to me is necessary in a sentence or not همدرد صاحب زه به دومره ووایم که چیرته یادونه نه وي شوي یادونه نو می دی همیشه می دی ضرور نه دی چې ته ووایې چې می دا ضرور نه دی که یادونه یې نه وي شوي او که یادونه شوي وي بیا هغه یادونې شی ضرور دی مثلا که داسې وي he said to him you are a teacher نو دا و بیا him دلته object of reporting verb دی نه می he said to me he said to him نو بیا به داسې بدلوي he said to him you are a teacher he said to him that he was a teacher بیا به یو he ته بدلوي نه آی ته ځکه چې الته object of reporting verb اگه he دی هم دی نه می یعنی آی نو په دې اساس باندې بالکل که چیرته منشن شوی نه وي object نو object همیشه می دی او که چیرته منشن شوی وي نو بیا به ته second person دی هغه منشن شوي object of reporting verb مطابق چینج کوي خدای دې وکړي دا خبره درته واضحه شوې وي ښه they said that they were busy بدرالدین صاحب زبردست تا reported speech ته چینج کړی زه به direct ته چینج کړم they said they are busy څنګه چې they said that they were busy excellent بالکل همداسې دی تاسې زبردست چینج کړی دی ولو کدا she he said she's a teacher he said that she was a teacher کدا she he said they are teachers he said that they were teachers he said it is a book he said that it was a book مرګلو ډیر آسان یعنی he she it او they یعنی چې دا third person singular او plural دی دا نه چینج کیږي دا په خپل حال پاتې کیږي ډیره واضحه خبره ده د کې هیڅ شک نشته چې دې سختی نه لري هیڅ مشکل نشته ښه مرګلو اوس یو بل تخنیک ته ځمه دانې خو سره پوه شو زه د ویډیو اول لږه وګورم چې کوم ځای کې یو چې زه خبرې هماغسې تنظیم کمه وبخئ چې دغه ښه 42 دقیقه ښه مرګلو یو خبرې ته مو فکر وي په دې خو ښه سره پوه شو چې first person د reporting verb subject مطابق چینج کیږي second person د reporting verb د object مطابق چینج کیږي او third person نه چینج کیږي په خپل حال پاتې کیږي په دې پوه شو خو ځینې وخت سید افغان صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله په خیر راغلی مرګلیا خیر دی ناوخته دی بیا به شاته وګوري او ستا ستونزې زه درکوی شم مشکل نشته دا هغه شته له بده مرغه she said I invite you she said that she invited me ډیر ښه مرګلو اوس راځمه اصلا خبرې ته چې کله دا خو ما درته وویل چې first person د reporting verb subject او second person reporting verb object او third person په خپل حال پاتې کیږي نه چینج کیږي ښه اوس ځینې وخت ځینې شیان زه درته لیکم هغه څه شي په خاطر لیکم چې تاسې باید پوه وئ subject pronoun صحیح دی دلته object pronoun صحیح شو دلته possessive pronoun صحیح شو او دلته possessive adjective چې دا خبره نه خسره پوه شو زه بیا شاته دې کې درته خبرې لیکم څه معنا مطلب دا چې مرګلو subject pronoun I we you they he she it صحیح شو
I, we, you, they, he, she, it دا subject pronoun شو. صحیح شو؟ دا subject pronoun شو. I, we, you, they, he, she, it دا subject pronoun شو. مرګلو د دې I object pronoun څه شی دی؟ د I object pronoun me څه شی؟ me the we you me as the they you the they them they him صحیح شو؟ دا به زه ایش به غټ او کوچنی ولیکم him they her they it صحیح شو؟ I, me, we, as, you, them, him, her, it. خا د دې possessive pronoun شه هیڅ خبره نشته. possessive pronoun د دې mine, ours, yours, theirs, his, hers, its. ښه مرګلو دی دې خدای دې وکړي چې دغه هغه باندې پوه و فکر کوم د هغې لږ تت دی د رنګ. مننه خیبر ګرانه الله مو خوشحاله ره عزتمن اوسئ. بلکل خدمت به کوو بله چاره نشته ملګریا. ښه مرګلو د دې possessive adjective څه شی دی؟ د دې my, our, your وبخیر مرګلو چې yours کې دلته هغه رانه پاتې دی تاسې دغه فتحې کله کله لږې وځنډېږي. my, our, your, their ښه his, her, it. ښه مرګلو my, our, your, their, his, her, its. نو مرګلو subject pronoun کې I, we, you, they, he, she, it. په object pronoun کې me, as, you, them, him, her, it. په possessive pronouns کې mine, ours, yours, theirs, his, hers, its. او په possessive adjective کې my, our, your, their, his, her, its. نو داسې راځي. ما د دې نه منظور څه شی و؟ منظور مې دا و چې که چېرته subject تاسې به ګورئ کله چې quoted speech reported speech ته چینج کوئ نو تاسې به ګورئ چې مثلا د quoted یا direct speech کې possessive pronoun راغلی که possessive adjective راغلی که object pronoun دی که subject pronoun دی. که چېرته quoted speech کې possessive pronoun مثلا راغلی وي مثلا هسې خبره کوم possessive pronoun راغلی وي چې his صحیح شو یا مثلا الته دی خو him وي یا he وي که چېرته he د subject هغه راغلی وي ته به یې subject ته بدلوي. که object د he راغلی وي ته هغلته په object شکل راغلی وي ته به یې him ته بدلوي. که he چېرته د possessive adjective په شکل راغلی وي his ته او که pronoun ته هم his ته ځکه چې یو رقم دی. مثال بل که چېرته quoted speech reported speech ته چینج کوي هغه ګوره څلور چانسه لري I, me, mine, my ټولو ته یې بدلوای شو خو وګوره چې دا په کوم حالت کې راغلی دی. که چېرته هلته د subject په حالت کې وي نو I ته یې چینج کړه که object کې وي me ته یې چینج کړه که possessive pronoun شکل کې وي mine ته یې چینج کړه او که adjective کې وي my ته یې چینج کړه. مطلب مې څه شی دی مثلا he said I am نو دا first person I he ته بدلیږي نو تاسې I am I subject ته چینج شوی نو ته چې subject ته چینج کوي همدغه خانې کې به چینج کوي he ته داسې نشي کوی چې him ته چینج کړي I he ته بدلیږي. مثال ته همدغه خانې کې معنی کې I am a student نو ته به he is a student وایي داسې نه چې him is a student یا his is a student یا دغه نه. یا زه وایم he said this is my book صحیح دی. نو کله چې ما وویلې ته یې چینج کوې مرګلو ته به په همدغه خانې کې چینج کوې دغو کې چانس نه لرې ځکه دا possessive adjective دی my نو بیا به ته my his ته چینج کوې his ته صحیح دی چې هلته به he said لیکلی وي he به وي خو ته به my بیا his ته چینج کوې. مثلا که چېرته می راغلی وي می به him ته چینج کوې
په د خپله خانه کې ځکه چې دا object شکل راغلی دی ته به هم په object کې چینج کوي که دا په adjective کې راغلی وي ته به هم په adjective کې چینج کوي که چېرته دا په subject کې راغلی وي ته به هم په subject کې چینج کوي مثلا زه وایم چې یو مثال خبره کوم یو آی ته چینج کېږي چې شته آی ته نو ته چې یو چینج کوي که سبجیکټ وي نو آی ته به چینج کړي که مثلا آبجیکټ راغلی وي می ته به چینج کړي که پوزیسیو ایڈجکټیو کې راغلی وي مای ته به چینج کړي که پوزیسیو پروناون کې راغلی وي نو ماین ته به چینج کړي خدای دې وکړي چې په دې خبره سره پوه شوي یو مرګلو زه اوس تاسو ته ښه د تختې پسنۍ ښه اینه سید افغان غرنه اوس به انشاءالله چې معلومه شوي نو دغه خبره نه باید سره پوه شو اوس ځمه اصلي خبرې ته اوس مثال لیکمه دې په خاطر چې دا تاسو ته واضح شوي وي ښه زه اوس لیکمه یو مثال تاسو به ښه پوه شئ ښه څنګه he said مثلا یا he said to me he said to me هغه ما ته وویل صحیح دی کاما کوټیشن مارک شروع he is یا مثلا یو لیکمه هیڅ خبر دا یو ته کوم you are یو سره خو بیا are راځي که نه you are my teacher He said to me, you are my teacher. هغه ما ته وویل چې تی ما استاذ مرګلو دلته یوم راغلی د second person دی دلته my راغلی my second person دی ځکه I, me, my, mine دا څلور حالتونه لري I subject pronoun me object pronoun mine possessive pronoun my possessive adjective نو دا ټوله نو ته چې دا ټوله چینج کوي د دغه مطابق ها فرست پرسن به د ریپورټینګ ورب سبجیکټ مطابق سیکنډ پرسن به ریپورټینګ ورب آبجیکټ مطابق هیڅ خبره نشته څنګه یې چینج کو داسې به چینج کو he said to me that دا به بدل کو په that د کوټیشن مارک ځکه هغه د کنه جمله مثبت منفي he said to me that I دی second person دی second person ما درته وی چې دې په مطابق چینج کیږي د ریپورټینګ ورب د آبجیکټ مطابق چینج کیږي خو دا دلته د څه شي په صفت راغلی دی د سبجیکټ دلته خو آبجیکټ دی نو ته دا چې چینج کوي هم د سبجیکټ مطابق به چینج کوي می به نه وایي د می سبجیکټ څه شی دی د می سبجیکټ آی دی آی ښه آی ته به چینج کوي مرګلو he said to me that I صحیح شو simple present tense simple past سا simple present tense کې is am are simple past کې was were نو I سره was راځي زه به وبخښئ دغه مارکر بل کمه that I was صحیح شو my راغلی مرګلو my second first person the first person ما درته ووی چې د ریپورټینګ ورب د سبجیکټ مطابق چینج کیږي خو فکر مو وي دا هی ته چینج نه کی ولې دې پوزیشن وګوره دا څه شی دی دا پوزیسیو ایڈجکټیو نو د هی پوزیسیو ایڈجکټیو بدل کا هی ته کیږي خو د هی پوزیسیو ایڈجکټیو his he said to me that I was his teacher خدای دې وکړي چې په دا خبره پوه شوي وای مرګلو عیني خبره ده مرګلو خدای دې وکړي چې په دې خبره پوه شوي وای چې د ما څه ووی مطلب دا چې بالکل همغسې چینجینګ کوو فرست پرسن د ریپورټینګ ورب سبجیکټ مطابق سیکنډ پرسن د ریپورټینګ ورب آبجیکټ مطابق چینج کوو خو حالت ته یې ګوره که چیرته فرست پرسن په سبجیکټ حالت کې راغلی وي هغه هم سبجیکټ کې چینج که آبجیکټ کې وي آبجیکټ کې چینج که پوزیسیو ایډجکټیو کې پوزیسیو ایډجکټیو که پوزیسیو پروناون حالت کې پوزیسیو پروناون حالت کې چینج که مطلب مې څه و مطلب مې دا و چې وګوره دا یو دی دا د آبجیکټ مطابق خو ته به دا می نه وایې چې دا میک ته وایې چې ولا دا خو آبجیکټ مطابق یې چینج کړمه دا د می دی نو زه به دلته می ولیکمه نه دا وګوره دا سبجیکټ دی سبجیکټ دا هم سبجیکټ صحیح دی می په هغه کې چینج کا خو
خو د می خو object حالت کې د می subject چې شي د می خو څلور حالتونه لري می I لري چې subject pronoun می لري چې object pronoun او my لري چې possessive adjective او mine لري چې possessive pronoun خو دلته subject pronoun د می subject pronoun I ده نو دا به I ته change کوم he said to me that داسې دلته صحیح شو دلته that's first person دی دغه subject the reporting verb subject خو ته به دلته he ته به نه چینج کوي چې ته وایې چې he لیکمه نه دې پوزیشن څه شی دی possessive adjective نو د he possessive adjective بدل کا د he object him او possessive adjective possessive pronoun حالت his دی نو دا به his ته چینج شي مخکې مې هغه جدول چې درته هغه کړو د هغې دپاره مې درته وکړو داسې بله موضوع نه وه مرګلو چې تاسې تشویش شي چې د دومره جدول موږ ته چیشته هغه کړو subject pronoun object pronoun possessive adjectives I we you they he she it me as you them him her it my our you were their his her it's mine ours yours theirs his her it's هغې اساسي دي دغې اتهویشتو pronouns یا adjectives د اساسي هدف مې دا و چې تاسو په دغه ستونزه پوه شئ انشاءالله چې په دې به پوه شوي وئ مرګلو لږ اطمینان راکئ که پوه شوي وئ په دا خبره دا ډېره مهمه خبره وه نو که پوه شوي وئ ډېر خوند به وکړي زه یو جمله بله هم لیکمه زه دا بدلومه زه به دلته یو بله جمله هم ولیکمه او دا به فکر کومه چې اخري جمله وي ورکړه دا به ټول I جمله می سخته کړه خو هیڅ سخته نه ده I said to him صحیح ده I said to him you are my friend دا خو ډیره سخته جمله I say to him you are my friend دا به څنګه کوو مرګلو تاسې چورت پووایئ لږ I say to him you are my friend تاسې مرګلو دې باندې لږ چورت ووایئ د جمله لږه پیچیده غوندې مې کړه چې تاسو مثلا دغه ځای ته ذهن رسیږي که نه I say to him هېڅ مقصد ټول قوانین مراعات کړئ همداسې چې ما درته ویلي وو هغه هماغسې وکئ مرګلو I say to him you are my friend I said to him that he was نو دا به بیا my friend I said to him that he was my friend my به ځکه نه چینج کېږي چې my خو که چینج ځکه دا چینج کېږي خو subject مطابق subject د هغه دی که داسې کړمه نوره درته سره کړمه he said to him you are my friend اوس یې چینج کوي مرګلو اوس څنګه چینج کېږي he said to him you are my friend خیر دی چې وخت کم دی زه به یو جمله چینج کړم نو دا به داسې چینج کړم مرګلو he said to him صحیح دی کوټیشن مارک به په that ختم کړم that you second person the reporting verb the object مطابق that he simple present tense simple past tense he was او my first person but this reporting verb the subject مطابق that he was his خو تاسې دا possessive adjective دی possessive adjective دا به ورته change کړئ possessive adjective ته he said to him that he was his friend he said to him that he was his friend مرګلو خدای دې وکړي چې په دا موضوع باندې پوه شوي وای ډېر عادي دی هېڅ دې کې ستونزه نشته یو څو 15 دقیقې غوندې پاتې دي زه د کمره 15 دقیقې لا پاتې نه دي
خو زه به دا کمره راواړوم. ښه وبخښئ مرګلو پوه نه شوم چې کمره. ښه مرګلو دا و لږ څه نه څه درس مو وویلې، الله دې وکړي چې ګټور تمام شوی وي او په پوه شوی وي او مثلا برداشت مو ترې کړی وي. یعنی ډایرکټ انډایرکټ سپیچ مرګلو سخته نه دی او سختي نه لري، خاص یو باریکي لري، یو تخنیک لري، ډیر اسانه دی، ډیر اسانه دی. یو مختصرو ټکو کې به همدغه درس درته ووایم چې پروناون به څنګه چینج کوئ. پروناون وګوره، یا ما درته وي چې پروناونس کې به یا فرست پرسن وي یا به سیکنډ پرسن وي یا به تھرډ پرسن وي. که فرست پرسن وي نو فرست پرسن که سینګولر وي که پلورل وي فرق نه کوي. فرست پرسن د ریپورټینګ ورب چې سیډ یا ordered یا مثلا ریکویسټډ یا شاوټډ هر شی چې وي د ریپورټینګ ورب ته ګورئ، د ریپورټینګ ورب سبجیکټ ته وګورئ. نو فرست پرسن سینګولر یا پلورل به تاسو د ریپورټینګ ورب د سبجیکټ مطابق چینج کوئ. خو که فرست پرسن پلورل وي نو تاسو به د ریپورټینګ ورب هم ورته پلورل ته چینج کوئ، ریپورټینګ ورب سبجیکټ هم ورته پلورل ته چینج کوئ. که چیرته فرست پرسن سینګولر وي تاسو به ریپورټینګ ورب د سینګولر سبجیکټ مطابق ولو که هغه سینګولر وي خو صحیح دی، که سینګولر نه وي که پلورل وي تاسو به هغه ورته سینګولر ته چینج کوئ. او بله دا سیکنډ پرسن که هغه که سینګولر وي که پلورل وي، سیکنډ پرسن سینګولر یا پلورل به تاسو د ریپورټینګ ورب د آبجیکټ مطابق چینج کوئ په ریپورټینګ سپیچ کې ریپورټډ کې. او دې ترڅنګ د تھرډ پرسن هغه که سینګولر وي پلورل وي تھرډ پرسن چینجبل نه وي، هغه چې تاسو کوټډ سپیچ نه ریپورټډ سپیچ ته چینج کوئ تھرډ پرسن چینج کیږي نه، همداسې چې دی همداسې پاتې کیږي ولو که هغه هی وي هی که شي وي شي ایټ ایټ او که دی وي دی. ښه دې ترڅنګ بل مې درته مهمه خبره دا وکړه چې I am یا he is my teacher یا he is my brother. نو تاسو که he وي په سبجیکټ پروناون کې راغلی وي تاسو د ریپورټینګ ورب دی که he دی مثلا تاسو به دې وضعیت ته ګورئ. که په سبجیکټ کې وي تاسو به هماغه که ریپورټینګ ورب سبجیکټ وي یا آبجیکټ وي که هغه په هر حالت کې وي طبعا د ریپورټینګ ورب سبجیکټ چې موږ وایو خو به سبجیکټ وي، کله چې موږ وایو د ریپورټینګ ورب آبجیکټ خو به آبجیکټ کې وي. خو تاسو چې کله ریپورټډ سپیچ ته چینج کوئ تاسو به همدغه وضعیت کې چې کوټډ سپیچ کې کوم دغه پروناونس استفاده شوي هماغه وضعیت ته که په سبجیکټ پروناون کې وي سبجیکټ ته چینج کوئ، آبجیکټ کې وي آبجیکټ ته چینج کوئ، پوزیسیف کې وي پوزیسیف ته چینج کوئ، او پوزیسیف ایډجکټیو کې پوزیسیف ایډجکټیو ته چینج کوئ. دا اساسي خبره وه. نو په دې اساس باندې هیڅ سختی نه لري او ډیر عادي دي او راتلونکي ورځو کې به ان شاء الله العزیز موږ په هغې باندې خبرې کوو. دا اوسه پورې مرګلو موږ په سټیټمنټ کې لګیا یو چې څنګه یو پازیټیو یا نیګیټیو سنټنس لکه دغه دوه سنټنسونه په مختلفو ټنسونو کې څنګه د ډایرکټ یا کوټډ سپیچ نه ریپورټډ سپیچ یا انډایرکټ سپیچ ته چینج کړو. دا ډیره عادي موضوع وه. نو وروسته له دې موږ په پروناون باندې هم پوه شو. وروسته به انشاءالله زه د ایډوربس اف ټایم په باره کې یو خبره کوم چې مثلا ټوډے څنګه چینج شي، ټومارو څنګه چینج شي، نیکسټ ایئر، نیکسټ ویک، نیکسټ فرایډے، نیکسټ مورنینګ څنګه چینج شي، مثلا لاست ویک، لاست منډے، لاست ټیوزډے دا څنګه چینج شي، مثلا ناو څنګه چینج شي او یا this that these مثلا دا شیان څنګه چینج شي. په دغه مواردو باندې به هم خبرې کوو. او دې ترڅنګ بعدي درسونو کې به انشاءالله موږ یس نو کوېشن هم چیک کوو چې یس دا خو موږ تر اوسه پورې چې کار کړی دی مثبت او سوالیه یا پازیټیو او نیګیټیو سینټنسز دي، نو څنګه مثلا هغه یس نو کوېشن یې چینج کړو، څنګه انفارمیشن کوېشن یې چینج کړو، څنګه مثلا دې ترڅنګ مثلا امپیریټیو سینټنسز څنګه چینج کړو یا امریه جملې. نو هیڅ دې کې ستونزه نشته، تاسو تشویش مه کوئ. انشاءالله موږ به ډایرکټ انډایرکټ سپیچ ډېر بنیادي او اساسي خلاصوو، په دې کې به ستونزه نه وي. خو نور مو وخت نه نیسم مرګلو، تر بعدي درس پورې مو په لوی او متعال خدای سپارمه. ښه وختونه او ښې چارې انشاءالله چې داسې څه نشته چا پوښتنه نه دی کړې زه ځواب ورکړم. خیبر ګرانه تاسو چې مننه کړې، مننه نه مو مننه. خوا خوسې ګرانه یو مسؤلیت دی حتما کوو به یې او دا زه خپله ویاړ ګڼم چې افغانانو ته خدمت کوم. دا زه لا د راحتۍ احساس کوم، دا کومه ماته مثلا ځور یا تکلیف نه دی. مننه مو، ډېره مننه، ډیره مننه خیبر صاحب. ښه مننه دوستانو، بس دا چې پوښتنه نه لرئ تاسې په لوی او متعال خدای سپارمه. تر بعدي درس پورې ښه وختونه ښې چارې. موږ به راتلونکی درس د په اونۍ کې موږ 2 ورځې درس لرو، چهارشنبه او جمعې ورځ د افغانستان په وخت د شپې په 9 بجو. که چاته معلومات نه و نو دغه وخت دی. تر بعدي درس پورې مو په لوی او متعال خدای سپارمه. ښه وختونه ښې چارې. ته ودرېږه چې مرګلو زه ښه خدای په امان. فکر کوم چې